کاغه په کلو کې دي، په ولایتو کې دي، په خارو کې دي. اتمن د سن د سنه ده، هر خار هر ولایت زمونږ او تاسې مشران پکې شته، پښتانه مشران لرو. دوی باید په دوی باید غږ وشي چې انډیواله پاسېږه، چوکۍ دي نیولې ده، مقام دي نیولی ده، اما نه د خپل د حق نه خبرې، د حقوق نه، نه د خپل د قام، نه د ستونزو نه خبرې، او نه تاریخ نه خبرې. پاسېږه دغه شخړو ته د پای ټکی کېده، دغه ستونزې په دغه طریقه په دغه لارو حلېږي، په بل رقم نه. موږ نه غواړو خدای نه خواسته خپل کشرانو ورونو سره چې په دې هېواد کې په پیړیو پیړیو پراته یو، د همدې هېواد نفقه خورو، همدلته لوی شوي یو، همدام هېواد ده، په یو هویت یادیږو. خدای نه خواسته له دوی سره موږ لاس په ګریوان شو. ټول فساد په تاسو کې ده، په تاسو په لوړو مقامو کې ناستستئ، بندې کوي دغه ناجایزې. د اساسي د هېواد د اساسي قانون په چوکاټ کې موږ تاسې نه حقوق غواړو، د پښتنو حقوق غواړو، د تاجکو حقوق غواړو، د ازبکو، د هزاراو، د ټولو. دغه د مایری د مور او مایری چلن بند کړئ زیاتي. نو په دې رقم درنو هېوادوالو، موږ کولی شو تاسو ته په دې لهجه، په احساساتي لهجه، خپلو مشرانو ته دا وړاندیزونه وکړو چې دوی باید عمل وکړي. پې بیا به ګورو که عمل یې ونه کړو، موږ به نورې لارې چارې لټوو چې څه رقم خپل حقوق او غوښتنې امتیازات ترلاسه کړو په دې هېواد کې. که چیرې د دې هېواد واکمنی یا هغه امتیازات چې د یو ډیرکي قوم پورې اړه ولري، که هغه ځای پر ځای نشي یا ورکړلی ونه شي، یا په دې کې مزاحمتونه پیدا شي، جګړه ماران، زورواکان، په دې رقم امن، سوله او عدالت نه ټینګیږي. هیله ده چې زما دغه څو خبرې په چا ترخې نه وي لګېدلې. خدای هم خوشحاله لره، روغ اوسئ.